دغه یو غزل دی ګلمن پښتین صاحب ته ډالۍ وی چې د ننګ او د میړانې یو نښان دی ګلمن ساتونکی لر او بر د هر افغان دی ګلمن د ننګ او د میړانې یو نښان دی ګلمن ساتونکی لر او بر د هر افغان دی ګلمن د سختو کړاوونو باوجود د زړه په څکو لیکلی نوم د لوی افغانستان دی ګلمن د سختو کړاوونو باوجود د زړه په څکو لیکلی نوم د لوی افغانستان دی ګلمن راپاڅئ د تکبیر بدرګه تاسې ورسره کړی چې کړی د بلال غوندې اذان دی ګلمن راپاڅئ د تکبیر بدرګه تاسې ورسره کړی چې کړی د بلال غوندې اذان دی ګلمن ساده باده پښتون دی خو د حق په لوړې چیغې بلا زړونو کې ځای لري ایمان دی ګلمن ساده باده پښتون دی خو د حق په لوړو چیغو بلا زړونو کې ځای لري ایمان دی ګلمن پګړۍ د ابدالي هسکه هغسې ساتلې او څار یې ځکه ستایم راته ګران دی ګلمن.